السلام. زده و پیژندم کنا یره په خیال کې فمینه راځي زده دې د دکان مالک یم ها ها ا کورته سودا په وخه را لېګه ها یره جی سودا خو در روانه ای او کنا دا زمونږ دکان نه دی ټول مارکیټ زمونږ نه ها ابل ورس په کس راغله وې کرای به مال لګي چای راځي او کس راغله وې دا دکان نه زمای دی کرای به مال لګي نو وړا دې مارکیټ کې ته پوس وګه ها دا زمونږ دکان نه دی دا بچا درو ویلی ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے سجو آلو جمانا بس در آلما دا خواجی فکر واقع چاڑی نا نم بیوڑا دا سړی اورېنو سړی خطرناک را روان دی چړا سره هم ده خدای دې خیر کوي چې چا په مرګ پسې بیا روان دی راځئ چې روان نیسو که نه دا سړی خو ډېر وارخطه وارخطه ور روان دی خو دې خبر چې چېرته ځي یاره زما خیال نه ده چا په مرګ پسې ور روان دی راکه خا نو بیا خو داسې خبره چې راځئ چې روان نیسو که نه راځه کمره دو نه غټه غټه بدی زم ما دکان نه چاړه ټولا اے زم ما میغه زم ما میغه زو مردار جو